إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ددي مبارك ميشتي در رمضان الكريم بدي مبارك ميشكي منګه د دې مجالسو سلسله شروع کړې وه په دې عنوان سره د رمضان ایمانی او علمی مجلسونه یا مجالس. د پاګ سلسله کې نن زمونږ دریم نمبر مجلس دی. پرون مونږ خبره شروع کړې وه د اصلاح القلوب مبارکی. اصلاح القلوب سمانه د زړونو اصلاح، د دې مبارکی مونږ پرون خبره شروع کړې وه. او په هغه نشست کې یا مجلس کې بنیادی اصول بیان شوي د دې موضوع، تقریبا ما تخکاری چې نه اصول نه وګنه نه بنیادی خبرې بیان شي، نه بنیادی اصول هغه بیان شي. نن به د الله سبحانه و تعالی په توفیق سره په دې نشست او بیان کې علامات بیان او علامات القلب السلیم، کم زړه چې پاکی او روغی د هغې څه نښې نښانې دي، څه علامات دي. که مونږ خو موضوع دا شروع کړی دی چې زړه خپل روغ ساته، زړه پاک ساته، خو دا پاک زړه کم یې وي، دا روغ زړه کم یې وي. یو سړی سوال کوي چې زه دا غواړم چې زما دا زړه روغ شي، زه دا غواړم چې د خپل زړه اصلاح وکړم، زه غواړم چې د خپل زړه پاک کړم، په څه طریقې سره؟ څه نښې شتي او نخیشتی؟ اگر نخی بنن بینو بے اصول نصیحتون پا آخره کی قیمتی دید پارا چرا زلی دی برابری. نو در زلون دا مسئلہ دیر اہم مسئلہ دا، پرون منگ دی خبر بندی تفصیلی خبر کردی وا، او در زلون دا اعمال او پزلی کی چی دن نسدی دا گور معمولی مگنی دیر توجو ورکول پکاری، یسی نیچی دکی دلا سدی عرص برباد شی. او قد حدیث تید ابو حریر رضی اللہ عنہ، او دا حدیث امام مسلم روڑے، اکثر او تاستو معلومی پاگی کی دادی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان اول الناس، دی حدیث تا قوک کی دے بیا اہمیت تا سوچو کئی دے زلونو دے کی دن چی سری دی دے اہمیت تا، او کچر تا دا غین دی غافلکو نو بیت تباہی تا، که غین دی زن غافلکو نو بیت تباہی تا گورا. ان اول الناس یقضى یوم القیامة علی رجل استشهد، اولنی سڑی چی فیصلہ با پکی گیا قیامت پورس، یہ روایت کی دی سڑی چی جہنم وور با پی گرمو لے کی گی، اولنے کسی جہنم تبا گزار لے کی. عجیب خبر دا رجل نستو شہید آگا سڑے چی شہید شوی، اولا استوش جہادی کر دا پا جہاد کی شہید شوی دے برا استوشی. اللہ با تخبل نعمتون رایت کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی دے باگا نعمتون او پی جنی، بیا با تا اللہ وی فما عملت فیها، تا سکلی ہو ما خطال نعمتون درکلی جون وخ بوقع هر سمی درکلی تا سکلی، اگر بوتوی چی قاتل توفی که حد تستو شہید، یا اللہ
جنگ میکو جهاد میکو استاد پاره تر دې چې شهید شو الله بو توی کذبت دروغ دیوی ولیکنک قاتلت لأن یقال جری تا خو جهادونه دې لپاره کول جنگونه دې لپاره کول چې خلک ووایي چې دا پلانې څه دی پلانې بادر دی پلانې زړور دی تا خو دې لپاره جهادونه کول دې لپاره دې جنگونه کول او ویلی شوه د قشر ثم امر به فسحب على وجهه حتى القي في النار نو دا سړي باندې بیا الله سبحانه وتعالى فیصله وکړه چې بوزي جهنم ته ملائکو ته امر وشو هغوی راښکودو وزار کو جهنم ته څه مسله وه دې سړي زړه برابر نه و د زړه اهتمام یې نه وکړې ما خبره دا کوله که دې زړه لهم توجه ور نه کړه کنه او په دې زړه کې چې څه دي دې خبرو لهم توجه ور نه کړه نو ګوره خبره به نقصاني ده ځکه د زړونو د اصلاح دا ډېره اهمه خبره ده او ډېره اهمه موضوع ده دویم سړي ته ګوره اوس ګوره دویم سړي ته ګوره ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن دویم سړی چې په جهنم ته غورځولی کېږي علم یې زده کړی دی بیا خلکو ته ښوولی دی او قرآن یې لوستلی دی هغې هم خلکو ته ښوولی دا ډېر د یرې حدیث دی یعنی بعضو سلفو باره کې راځي چې دا حدیث به وي نو بې هوشي به پرې راتله د یرې نه به بې هوشه شو تعجب به ته وکړي کوم سړی به جهنم ته ځي تعلم العلم علم یې زده کړی دی وعلمه نورو ته ښوولی دی او د قرآن تلاوتونه ډېر کړي دی به جهنم ته ځي نو سړی په ځان باندې وویرېږي شهید شوی دی او جهنم ته ځي دا یو جهنم ته ځي الله به ورته ووایي چې څه دي کړي وو دا دومره نعمتونه چې ما در کړي وو دی به ورته ووایي چې یا الله تعلمت العلم علم مې زده کړو وعلمته بما خلقته وقرأت فيك القرآن ستا دپاره مې د قرآن تلاوتونه کول ستا دپاره مې قرآن وي دا هر څه مې ستا دپاره کول الله به ورته وایي كذبت ولكنك تعلمت العلم ليقال عالم وقرأت القرآن ليقال هو قارئ دروغ دي وي تا دا علم دې دپاره کړی و چې خلک دته مولوي صاحب او عالم او مفتي صاحب او شیخ صاحب ووایي او تا دا قرآن دې دپاره ووایي چې خلک دته قاري ووایي فقط قیل او هغه وویلی شو هڅه چې ستا مطلب و مقصد و هغه کښي و بیا به الله امر وکړي ملائکو ته فسحب على وجهه پړ مخې به ملائک راکاږي خپې به برې مخ به په ځمکې را به کږي جهنم ته به ګزار کړي مسله څه وه دکې جري بمار دريم ورجل وسع الله عليه وأعطاه من أصناف المال كله آغا سڑي چه الله ولا پرا خريزق ورکڑه ده هر قسم مالونه ولا ورکڑه ده ده ورا وستش الله بطوي ما بطال پلانه پلانه نعمت تر کرده ده وياو يا الله را کرده ده فما عملت فيها نتابك سکرده وما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها إلا أنفقت فيها لك يلا هر أغلار چستا پاغي كي خرچه كول خوخي هم پاق زي كي مال خرچ كده استا دا پار الله بطي كذبتا دروب ديوي ولكنك فعلت لي وقال هو جواد تاخو دا كار دي دا پار کرو چه خلو كوي چه ده غني ده سخي ده جواد ده ثم قيل فقط قيل او دوي لشو ثم أمر به فسحب على وجهه ثم ألقي في النار بيبقى الله أمرك ملائك براك أبو بزي جهنم تبقى بزارك دا دري كسان چي زلوني گڑ وڑو نو دا كمزي نا كمزي تا ورسيدو حالانكي دق دري كسان دا دري قسم أعمال چي سوكو كي وزلي برابري كنا دا دري روچت مقام ده علماء چې علمی کړی او خلکو ته ښې او زړه برابري الله ووي انما یخشى الله من عباده العلماء د الله نه خو په بندګانو کې همدقه کسان تسیریږي
او چې الله د پاره جهاد وکي الله اکبر دغه شهید دی چې الله د پاره جهاد وکي او پای کې وجل شي دغه شهید دی د دغه ناشنا مرتبه ده او چې څوک د الله د پاره مال ولګي او زړه برابر د دې چې کوم مقام دی خو دغه درې کسان د تباهۍ په لار باندې ورلو کله چې هغوی زړه برابر نه او د زړه اهتمام یې نه و کړی اگر که ظاهره کې اعمال ظاهره کې عمل څه و ډېر اوچت و او د جنتیانو اعمال ځکه هغه حدیث کیدی شي بعض ملګرو ته یاد امام بخاري امام مسلم راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د ډېر د یری حدیث دی ډېر د یری حدیث دی ان الله عفوا ان الرجل ليعمل بعمل اهل الجنه يا ان الرجل ليعمل عمل اهل الجنه فيما يبدو للناس وهو من اهل النار پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی یو سړی به عمل کوي هغه عمل به خلکو ته د جنتیانو عمل ښکاري او حقیقت کې به دا سړی جهنمي دا زموږ ټولو دپاره د یری حدیث دی دا نه چې موږ وایو چې دا به د چا دپاره وي لیکن یو سړی مونځ کوي او مونځ ظاهره کې د جنتیانو عمل دی او دی جهنمي دی یو سړی زکات ورکوي او دی جهنمي دی یو سړی عالم دی او جهنمي دی یو سړی د الله عبادتو کې مصروفه دی او جهنمي دی ولیعاذ بالله دا د یری خبره ده مشکل سره فی ما یبدو للناس دا عمل د جنتیانو عمل دی خو په ظاهره کې ولی زړه برابر نه دی زړه برابر نه دی د زړه اهتمام نشتی او اشاره د دې ته چې باطن داسې نه دی لکه څنګه چې ظاهر دی یعنی ظاهر او باطن کې څه دی فرق دی نو چې کله به کې فرق دی نو بیا دا سړی جهنمي دی او ځکه امام حسن بصري رحمه الله وي د هغه مشهور قول دا دی وي النفاق اختلاف السر والعلانيه والقول والعمل وي د منافقت مختصر تعریف دا دی چې ظاهر او باطن یو شان نه وي او مختصر منافقت دا دی چې قول او عمل دا نه یو شان نو په زړونو کې بیماري ده د هغې د لاسې لاړو جهنم ته باطن یو شان و ظاهر یې بل شان بلال بن سعد رحمه الله وی لا تكن لله وليا في العلانيه وعدوه في السر داسې نه چې ظاهره کې دي ځان نه د الله ملګری جوړ کړی او باطن کې د الله دشمني دي چې کیدی شي څنګه چې کله زړه خراب زړه کې منافقتي د خلکو په مخ کې به د ځان نه سم داسې یو مفتي او عالم او تقوا دار او پرهیزګار او پیر او مرید او د هر څه به د ځان نه جوړ کړي او چې کله یوازې شي او باطن ته به وګورو نو الله دشمن دی ولیعاذ بالله دا مسله اهمه ده ځکه موږ په دې باندې خبره شروع کړه مغافله کېږي د زړونو د دې مسلو نه ډېر اهتمام دې له ورکوي پرون دا خبرې وشوې بیا تکرار ته ضرورت نشتی چې دا بنیاد دی د زړه عمل څه دی بنیاد دی په دې پسې د اندامونو عمل لازي په دې پسې د اندامونو عمل لازي د اندامونو عمل تابع دی د زړه د اعمالو او چې زړه دې برابر نه و بیا به د اندامونو عمل هم برابر نه وي او چې زړه عمل دی نه و که په اندامونو باندې عمل وکړي هم فایده نه درکوي ولې درې کسانو دا خبره تاسو وسوه نه اورېده دی اولني جهاد کړی دی که نه دی کړی کړی اندامونو عمل کړی د دویم علم یې زده کړی خلکو ته یې ښوولی قرآن یې هم ویلی عمل یې کړی دی که نه د درېیم هم عمل کړی دی خرچې کړي هر څه کړي مشکل دا و چې هلته د زړه عمل نه و
مشکل داو چې د زړه عمل نو مشکل داو چې په زړه کې اخلاص نو مشکل داو چې په زړه کې محبت د الله نو مش په زړه کې اخلاص نو په زړه کې تعظیم د الله نو اجلال د الله نو دغه د لسه هغه اندامونو هغه عمل هغه بیکاره شو. نو راځو چې په دې درس کې او په دې نشست کې وګورو چې د دې روغ زړه او د دې پاک زړه څه نښې دي. قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده د ابراهیم علیه السلام دعا ده، ولا تخزيني يوم يبعثون، یالله په هغه ورځ ما مه شرموه کله چې به دا خلک راپاسي. بیا په دویم پیر یوم لا ينفع مال ولا بنون، په هغه ورځ به نه مال فایده ورکوي نه به زامن فایده ورکوي. الا من اتى الله بقلب سلیم، مگر هغه سړی چې د الله سره ملاقات وکړي او د الله خواله ورشي په داسې زړه سره چې هغه زړه روغ وي پاکي برابري. نو سوال اوس دا دی، هر سړی دا غواړي چې زما د الله سره ملاقات وشي او زړه مې صحیح زړه مې روغ وي پاکي. هر سړی دا وایي چې قیامت ته پاک زړه ویسم روغ زړه ویسم، ځکه چې دغه خلک کامیاب دي. نو د دې څه نښې شتي چې په هغې سره موږ وپېژنو چې او دا زړه پاک دی یا پاک نه دی یا روغ دی یا روغ نه دی؟ او شتي، اولنۍ نښه یاده کړه. اولنۍ نښه دا ده چې دا زړه به پاکي، دا زړه به خالي دا هغه څه سره د محبت نه کوم څه چې د الله بدي شي. که داسې ووایم تعبیر به بدل کړو، یعنی کوم شی چې د الله بدي شي د هغې سره محبت په دې زړه کې نه وي، داسې به ښه واضح شي. کوم شی چې د الله بدي شي، کوم عمل چې د الله بدي شي، کوم کار چې د الله بدي شي، د هغه کار د هغه وینا د هغه شي سره محبت په دې زړه کې نه وي. لکه دې کې دنه ټولې خبرې راغلې، شرک سره نه لګي، د بدعاتو خرافاتو سره نه لګي، د فسوق او چې څومره ګناهونه د هغې سره نه لګي، که لوی ګناهونه دي که واړه ګناهونه دي که ښکاره دي که پټ دي. ریاکاري شوه، په زړه کې چې کومې بیماریانې دي، په زړه کې چې کومې خبرې راځي لکه د چا سره حسد، د چا سره بغض، د چا سره کینه، د دینم یعنی دې سره هم نه لګي دې کارونو سره. مقصد دا دی چې هر هغه څه سره نه لګي چې هغه د الله بدي شي، د هغه شي سره د محبت نه د زړه پاکي. نو اولنۍ نښه دا شوه، که څوک دې نه تپوس وي چې اولنۍ نښه څه ده، وایي نښه یې دا ده چې دا زړه پاکي د ګناهونو سره د محبت نه. دا بل تعبیر شو، دا زړه پاکي د ګناهونو سره د محبت نه. یا داسې ووایه، وایي روغ زړه پاکي د الله د نافرمانیانو سره د محبت کولو نه. دا زړه پاکي دا زړه د سندرو سره مینه نه کوي، دا زړه د ډمتوب سره مینه نه کوي، د شرک او د کفر سره مینه نه کوي، د هغې بدي شي، بدعات بدي شي، خرافات بدي شي، هر قسم ګناهونه بدي شي، فسق او فجور بدي شي. ولې دا هر څه ولې بدي شي؟ ځکه چې د الله بدي شي. حدیث کې داسې راځي، عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی، هغه وایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چاته پوښ وکړو چې ایو الناس افضل، په دې خلکو کې غوره څوک دي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی کل مخموم القلب صدوق اللسان. دا ډیر خوندور حدیث دی، امام ابن ماجه راوړی دی، ډیر فایده من او ډیر مزیدار. وی هر هغه سړی غوره انسان دی چې ژبه یې رښتینی ژبه او مخموم القلب زړه مخمومی. صحابه کرام وی صدوق اللسان نعرفه، چې ژبه یې رښتینی ده خو موږ ته هم پته ده چې معنی یې دغه شوه. فما مخموم القلب، دا مخموم القلب چاته وایي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي، ګوره
هو التقي النقي لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. هو التقي النقي آغ إنسان مخموم القلب سوكتي آغ إنسان تزري دا تقوانا پريزگارين دكتي النقي پاك سفاده لا إثم فيه دا گناوننا خالده ولا بغي ولا غل ولا حسد. نبكي دا چاسر حسد پروتتي نبكي دا چاسر بغز پروتتي نبكي دا چاسر دشمني پرتد دا آغا چاسر يعني كم خلق چا لاوي لجي دوسر بدشمني نكي ناغوي سر بكي دشمني نا پرتا دا او چاد زلد او ديسي زلد جوڑا ول گران کارد کنا ساند دي گران کارد دير گران کارد چلو انسان زلد آغا ديسي صفا سترش خوش سره محنتو کی کوششو کی نو کی دي شوری نشه کی دي چی محنتو کی کوششو کی او دا اللہ ندو آگانی غواری نو کی دي شی اللہ ورطا سانه دا ولنی نخشو دوی ما نخ دروغ زلد آگا چی دده تعلق دا خیرت سره ډیری طول سوچ و فکر دسه باره کی آخرت پا باره کی بلکه دیسی لکه چی بس ده آخرت کی ده دلی دنیا نه بالکل بی رغبته ای او دزلواله ده پا دنیا کی دیسی جون تیری لکه ناشنا یا مسافر. حدیث عبداللہ بن عمر دیکن امام ترمیزی را وڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عمر تویلو کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل. اے عبداللہ پا دنیا کی وی دیسی جون تیرہو لکتا چی ناشنائی یا پلار تیری دن کے مسافری. وعد نفسک من اہل القبور او زان دا قبرونو والا نشمارا. عبداللہ بن عمر تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی زان دا کمو خلقو نشمارا دا قبرونو والا نزان شمارا یعنی چی زب بس دا دنیا نتلے ما. نو دا روغ زرد دوی ما نخدادا چی دی تعلق دا دا آخرت سرے دا دنیا نتلے آخرت سرے دا محبت ندکی آخرت بارکی دا سوچ و فکر ندکی دا دا روغ زلن خدا او دا انسان کامیاب دے چی آخرتی مخیطی برا موی کنا چی پزرونو بندی دارو مدار دے چی زلن دی برابری اندامونو بدی برابری نو چی زلن کی دی دا آخرت سر محبتی او دا آخرت سوچ و فکری اندامونو بدی دا آخرت تا پارا عمل کئی اندامونو بدی دا آخرت تا پارا کوشش و محنت کئی او دا سڑے بیا دا آخرت تا بچو نشی. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ دا نصیت مشہور نصیت تا امام بخاری روڑے ویچ ارتحلت الدنیا مدبرہ وارتحلت الاخرہ مقبلہ وی دنیا زمان روان دا او آخرت را روان دے دیتا گورے هرچا سوچنے اتلے دے خبری تا چی دنیا روان دا و آخرت را روان دے زمان دے غفلت تو گورا اگر کم شے چی زمان روان دے پا غی پوری نخطی و اگر کم چی را روان دے دا غی نغافلے ہو خو کچر تا دا زلد برابرو کنا نو بیا با دا زلد کی سوچوں دا دقا سب بارکی کم چی را روان دے و آخرت دے. علی بن ابی طالب وی ولكل واحدة منهما بنون دا دي دنيا بچشتي او دا دي آخرتهم بچشتي فكونوا من أبناء الآخرة نتاسو دا آخرت بچون شيء ولا تكونوا من أبناء الدنيا او دا دنيا دا بچون مگر زي دا زان دا دنيا بچي مجوڑا وي دا دا علي بن ابي طالب نسيت دا زان دا آخرت بچي جوڑا آخرت بچي سمانا
آخرت لپاره محنت او کوشش وکړي، آخرت ته سوچ او فکر وکړي، په آخرت باندې خپل نظر ساتي. بیا وایي چې فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. علي بن ابي طالب وي نن ګوره عمل دی او سبا حساب دی، او سبا حساب دی او عمل به نشتی. یعنی نن موقع ده د دې نه فایده واخله. ځکه امام ابن القيم رحمه الله دا خبره کړې ده، وي د ځان نه د آخرت بچی جوړ کړه، د ځان نه د دنیا بچی مه جوړوه. ولی وي فإن الولد يتبع الأم. بچی بچا پسې رواني، په مور پسې رواني. نو چې د دنیا بچی دې د ځان نه جوړ کړو، ټول عمر له په دې دنیا پسې منډې وي. او چې د آخرت بچی دې د ځان نه جوړ کړو، نو بس بیا به دکه د آخرت لپاره منډې وي. دکه سوچ او فکر، هم او غم او هر څه به ستا دقې چېره د آخرت به څه کېږي، آخرت به څه کېږي. هله به کامیاب شي چې کله د آخرت په باره کې ددي شي سوچ. نو دویمه نښه شوه، ده دویمه څه نښه ده؟ دا هغه زړه دی چې دې کې سوچ او فکر وي د آخرت په باره کې. دریمه نښه دا ده د روغ زړه، دریمه نښه د روغ زړه دا ده چې دا زړه د بدن مجبوره کوي او د خپل ملګری مجبوره کوي چې الله ته واپس شي. بل تعبیر سره ویم به په خپو شي. دریمه نښه دا ده روغ زړه به تا مجبوره کوي چې تا الله ته واپس شي. روغ زړه به تا مجبوره کوي چې تا الله ته واپس شي. اوس خوش قسمته خلک بی چې داسې زړه ورته نصیب شي. ډېر خوش قسمته خلک دي چې داسې زړه ورته نصیب شي چې هغه زړه چې کلم دی داسې عباداتو نه لرې کېږي یا د الله نه لرې کېږي او دا زړه دی راواپس کوي الله ته. څلورمه نښه دا ده د روغ زړه او د پاک زړه چې دا زړه د الله د ذکر نه نه ستړی کېږي او د الله په عبادت باندې نه تنګېږي. دا کومې نښې چې زه ذکر کوم نن، دا یو څو نښې دي او ټولو دپاره، کوم چې حاضرین دي او کوم چې دا بیان اوري او څوک یې چې اینی، تاسو د دې نښو په رڼا کې معلومولی شئ چې ستا زړه په کومو زړونو کې دی. د دې نښو په رڼا کې موږ کې هر یو کس دا خبره معلومولی شي چې د ده زړه په کومو زړونو کې دی. څلورمه نښه موږ څه ذکر کړه؟ چې د الله په ذکر سره نه تنګېږي او د الله د عبادت یا د الله په عبادت باندې نه ستړی کېږي. الله اکبر. بلکې دغه زړه دا روغ زړه چې دی، ده باندې د الله دا ذکر داسې خوږ لګي چې دومره په ګبینو م خوږ کلی نه لګي او دومره ورته په شوق کې چې دومره یو تږی انسان یخو اوبو ته په شوق کې نه وي. نه تنګېږي د الله د ذکر نه، نه تنګېږي د الله په عبادت سره. هغه حدیث ته مشهور حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. کوم سړی چې خپل رب یاد دی او کومې چې نه یاد دی، د دوی مثال د مړي او د ژوندي دی. د مړي او د ژوندي یو طرف ته مړی دی او بل طرف ته ژوندی دی، د دواړو یو شان کېدی نشي. کوم زړه چې خپل رب یاد دی د زړه ژوندی دی، کوم زړه چې خپل رب نه دی دی مړ لې مړ. ځکه که تاسو لیدلي لکه ته به یو کس ته نصیحت کې د یو عبادت طرف ته به د هغه شوق را پیدا کړي خو هغه نه راځي هغه طرف ته، ځکه چې د هغه زړه د دې عبادتو سره عادت نه دی، دا زړه یې مړ شوی دی.
هر چی روغ زړه دی نو دی په عبادتو ستړی کیږي نه، بلکې د عبادتو سره د ده جوش او جذبه محبت د الله سره، قدر د الله، تعظیم د الله، اجلال د الله د ښه ډیریږي. د روغ زړه ګورې یو غټه نښه ده چې د الله په عبادت سره چېرته نه تنګیږي، بلکل نه تنګیږي. د الله په یادولو سره نه تنګیږي، بلکې د هغې سره ژوندی کیږي او ښه تازه کیږي او ښه په جوش او جذبه کې راځي. شاعر وایي: والذکر فیه حیات القلوب کما یحیی البلاد اذا ما ماتت المطر. الذکر فیه حیات القلوب، د الله په یادولو کې ژوند پروت دی د زړونو دپاره، خو د هر زړه دپاره نه، د کوم زړه دپاره؟ چې زړه روغ زړه یي. چې کله یو انسان اوس د الله ذکر وکړي داسې روټینی غونته کې، یو څو اذکار ووایي او زړه یې غافل یي، زړه یې بې پروایي، هېڅ توجه یې نه وي، هسې بس هغه هغه روټینی غونته کې ذکر وکړي، اوس چې دا ذکر هېڅ اثر نه کوي، په زړه یې اثر نه کوي. که تاسو خیال کړي دا به تاسو ته یو فایده ذکر کړم ټولو مسلمانانو ته. یو غټه غلطي چې هغه ما ملاحظه کړي ده، د دې مانځه نه بعد دا کوم اذکار چې دي، په دې کې دا سبحان الله، استغفر الله، سبحان الله، الحمد لله، الله اکبر، په دې کې اطمینان نشتی. ډېرو خلکو سره اطمینان نشتی. اگر دا غلطي ښه واضح غلطي ما لیدلې ده، لکه اوس ګوره ده، سبحان الله، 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 دا د ټولو حال دی، الا من رحم ربي، ډېر لږ دي. الحمد لله، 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 الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. ته څه وایې؟ دا طریقه ده، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. دي ډېر لږ وایي ورې. دا غلطي. اوس کوم سړی دا خبره مې دې پروژه سړی روټینی ذکر کړي نه، د دې معنی ته توجه شتي نه، د زړه دې طرف ته، زړه یې دې طرف ته متوجه هیڅ هم نشتي، نو دا ذکر د دې زړه له فایده نه ورکوي. په هغه ذکر سره زړه ژوندی کیږي چې انسان ورته توجه وي، په اطمینان سره ووي، په سکون سره ووي، سوچ پکې وکي، فکر پکې وکي، تدبر پکې وکي، په معنی ځان پوه کي، رب العالمین ورسره د ده د زړه د روغ کې ور ژوندی کي. نو څو نښې شوې؟ څلورم نښه. دلته دا فایده م یاده کي ورسره، چې کله دې زړه تنګ شو د عبادت نه، او چې کله دې سستی د پکې راغله او عبادت ته نه پاتې شو، او زړه درته وایي چې نه دیسې او نه دغه شان، او هغه عبادت یې درباندې پرېښود، نو پوهې چې زړه دې روغ نه دی، بیماري پکې شتي. زړه کې دې بیا بیماري شتي چې ته یو انسان تنګ شي د الله د بندګۍ نه، په هغې نه خوشحالېږي، او د الله په ذکر او اذکار سره نه خوشحالېږي، او د الله په یادولو سره نه خوشحالېږي، دا زړه بیمار دی، کوم شک نشتی. پنځمه نښه دا ده، روغ زړه هغه دی چې د قبیح کارونو سره نفرت ساتي، حیا پکې پرته. څه پکې پرته؟ حیا. که داسې موږ ووایو دا موازحه ده، د تعبیر هم صحیح دی. پنځمه نښه دا ده چې د زړه د قبیح کارونو سره د دې زړه نه لګي، نفرت دې کوي، د قبیح کارون نفرت کوي، حیا پکې. هر هغه کار چې هغه قبیح وي، هر هغه کار چې هغه سپکی، هر هغه کار چې زړه خرابوي، د دې زړه د دغه کار سره نه لګي. لکه مثال،
یو سړی دی کور ته توته دن راشي او هغه کور ته دننه په دې نه ځي ځکه چې دننه پردې زنانې ناستې دي چې هغه زنانه به لازم د دننه پرده کوي دې د هغوی په محارمو کې نه دی ته وځې نه شم تلی دننه زه نه ځم مړې که دننه نه شي ولې زړه یې روغ دی زړه کې حیا ده زړه یې قبیح کار او داسې سپک کار دا بد ګڼي نه نه وایي زه نشم کولی نه نه زه دا کار نشم کولی او بیا په دې نور هم ډېر مثالونه دي نور هم ډېر مثالونه دي پې خو بیا به رانه خبره ډېره اوږده شي هسې دا یو ما مثال پیش کړو چې کله دې زړه برابري نو دې قسمه کارونو سره بیا د زړه نه لګي د کارونه یې بدې شي ولې ځکه چې دا زړه ډېر اوچت وي بیا ډېر عزتمن وي او داسې د سپکو کارونو نه سپکو کارونه غواړي چې دا سپک کارونه او دا قبیح کارونه د دې نه د اندامونه او دا زما د ملګری د دې بچ پاتې شي شپږمه نښه دا ده شپږمه نښه دا ده د روغ زړه چې کله د الله یو بندګي ته پاتې شي نو په هغې پسې بیا ډېر خفګان کوي او پښیمانوي بیا خپه یې په دې خبره غمجن یې یدیسې ولیکه د الله په عباداتو پسې غمجنه کېږي چې کله ته پاتې شي د روغ زړه شپږمه نښه دا ده چې د زړه د الله په عباداتو پسې غمجنه کېږي چې کله ته پاتې شي ولی ځکه چې هلته خونې سکلی دی دی جواب دی دې زړه د الله د بندګۍ خون سکلی دی د عباداتو خونې سکلی دی نو اوس که دغه عبادت چېرته د ده نه قضا شي او یا پکې دی برخه وانخلي نو انتهایي خپهوي بیا په هغې پسې لکه یو سړی دی د جمعې لمونځ ته پاتې شو او د ده د زړه جوماتونو سره تړلی شوی دی لکه حدیث کې دي چې اووه قسمه خلک به د عرش ته سوري لاندې که نه نور به مې خو دغه حدیث کې وذکر شوي دي ورجل قلبه معلق بالمساجد هغه سړی چې زړه یې تړلی شوی دی په څه پورې په جوماتونو پورې دا انسان چې زړه یې تړلی شوی دی په جوماتونو پورې د ده نه یو جمع پاتې شو اوده شوی و او د شیو عذر یې د موبایل ټلۍ وانورېده چا ورته اواز ونهکړو پانې چې راپاسې ناوخته شو له د ده په زړه به څه تېرېږي سم خیال دی سخته به تېرېږي که نه ډېره سخته ده که نه د هغې ته پته وي لکه داسې ووایه لکه دا دنیا والا چې دنیا ته ضایع شي څومره په هغې پسې به خفه کېږي ځه څومره به په هغې پسې خفه کېږي یا دا کوم کسان چې کارونو له ځي او ټیکهداران پسې را ځي او د کمپنو ګاډي پسې را ځي دی چې سهار خپل چې درا شي او ګاډی ته تلی خوشحالي د خندا شین را روانې واپس خفه یې ولې خفه یې کار نه پاتې شو هلته پیسې ته لاړې دته شان د روغ زړه خپه کېږي په عباداتو پسې چې کله د عبادت ته لاړ شي او ما تاسو ته وایي چې خپه کېږي پسې په دې ځکه چې هلته د عبادت خونې سکلی لکه ښکلی مثال پې دا والا او دا یو نږدې مثال د درسونو کې ناسته درسونو کې ناسته د دې خپل یو خونې چې کله زړه دا خون وسکي او بیا د دنه دا درسونه لاړ شي یا دی چېرته لرې لاړ شي او درسونه دې پاتې شي نو د زړه نه بیا یو الله خبرې چې څومره دی په دې عبادت پسې بیا خفه یې ولې ځکه چې هلته دغه عبادت خونې اغوستی ډېر ملګري دي شتمن سره چې هغوی لرو ځایونو ته د مزدورو دپاره نه ځي د کار دپاره نه وځي ولې وایي درسونه رانه پاتې کېږي
بلکې بعض ملګری په کې ملک ته تلل ایټ کی وی لګ وخت بعد زما هو چې دا درس پوره شي، دا کتاب پوره شي، دا دوره پوره شي. اخر څه وجه لري چې یو سړی دومره قرباني ورکوي؟ وجه دا ده چې دې زړه د دې عبادت خوند څکلی دی، او اوس دا زړه په دې نه دی راځي چې دا عبادت دې زما نه پاتې شي، او دا نښه ده د دې چې دا زړه روغ دی. دا شپږمه نښه شوه. اومه نښه د روغ زړه دا ده چې دی همیشه په شوق کې د الله بندګۍ ته، همیشه په شوق کې د الله بندګۍ ته، لکه وږی او تږی چې په شوق کې خوراک او څښاک ته. دا روغ زړه نه دی، همیشه په شوق کې د الله بندګۍ ته، همیشه په شوق کې ګورې، یشتاق الی طاعت ربی، په شوق کې، په جذبه کې د الله بندګۍ ته. اتمه نښه دا ده، اتمه نښه دا ده، سبحان الله، روغ زړه یو نښه دا ده چې کله په منځه ودرېدی که نه په منځه، نو په دې زړه کې دننه چې کوم غمونه دي او سوچونه او فکرونه، خفګانونه، مصیبتونه، څه چې دي هغه ټول ختم شي. که داسې موږ ووایو چې اتمه نښه دا ده چې په منځه سره ورته سکون ملاویږي، روغ زړه ته په منځه سره څه ملاویږي؟ سکون ملاوی. دا ښه واضح خبره ده، زه کوم چې دا به انشاءالله ټولو تجربه کړي. په منځه سره چې زړه ته څومره سکون ملاویږي تپوس مه کوه، او چې کله ستا زړه ته په منځه سره سکون ملاو شو نو خوشحاله شه چې زړه دې سری زړه دې روغ دی، ځکه چې مطمئن شو، په سکون شو د منځه سره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم با بلال ته څه وي؟ امام ابو داود دا حدیث راوړی دی، اواز به وکړو، یا بلال اقیم الصلاه ارحنا بها. بلال دې منځه اقامت وکړه، مونځ ودروه چې لږ په سکون شو، ارحنا بها چې لږ دمه شو په دې سره. دی نه دي ویلي ګوره ارحنا منها چې موږ دمکه د دې نه، موږ وي دمکه په دې سره. یه فرق ته ګوره، دمه مې که د دې نه، یعنی خلاص مې که د دې عبادت نه، او دمه مې که په دې سره، یعنی راشه چې دا عبادت وکړو چې دې سره هم دا زړه لږ په سکون شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې به کله حالات سخت شو که نه، او سغم یا مصیبت به پرې راغی، نو څه چل به کوو؟ په منځه به ودرېدو. سنن د امام نسائی کې د روایت دی که نه، وجعلت قرة عيني في الصلاة. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زما د سترګو یخواله په منځ کې دی، زما د سترګو یخواله په څه کې دی؟ په منځ کې دی. نو دا اتمه نښه ده د روغ زړه چې دی په منځه سره په سکون کېږي، منځه سره په آرام شي. نهمه نښه دا ده چې د دې زړه یو سوچ او فکر، یو هم او فکر که سحری او که ماښامي، د ده صرف یو سوچ وي، هغه د الله رضا. دا د روغ زړه نهمه نښه ده چې ټول فکر او هم او غم او سوچ دی چې زما رب به څنګه راضي کیږي، روغ زړه کې دی. دا کمی خبرې چې نن تاسو ته ذکر کومه دا ډېرې فایده منې خبرې دي، او زموږ د ټولو ورته ضرورت دی. او ما تاسو ته دا ووي چې دې علاماتو اورېدو نه بعد موږ کې هر سړی دا معلومولی شي چې د ده زړه په څومره اوبو کې دی. د روغ زړه یو نښه دا ده چې د هغه یو سوچ او فکر وي، او هغه د الله راضي کول دي. که سحر شي پې د ده دقه غمي چې هر الله به را راضي او که نه وي،
کما خام شی اللہ برا نرازی ہو کنا بھئی، کما سپخینی اللہ برازی ہو کنا بھئی، کما مصیبت پی رائی شی دسو چی ایر اللہ برازی ہو کنا بھئی رائی شی، کما راحت پی رائی شی ایر اللہ برا نرازی ہو کنا بھئی رائی شی، کما زوانی کی لے دقی سوچ دے، کما بڑاوالی کی لے دقی سوچ دے، کما غریبی کی لے دقی سوچ دے، کما مالداری کی لے دقی سوچ دے، که خوشحاله دې دقه سوچ دی، که خپه دې دقه سوچ دی، یو سوچ یو فکر یو خبره الله بره نه راځي او که نه به راځي. سبحان الله. او دا څومره قیمتي زړه دی، څومره قیمتي زړه دی چې هغه د دې خبرې نه ډک دی چې الله بره نه راځي او که نه به راځي، او د داسې زړه نه او د داسې زړه والا نه الله راضي کېږي. دی دیسی زرنه او دی دیسی زروالنه اللہ راجی کیگی چی داغه سوچ طول دقی جیزه بخپل رب پا کمی طریقه سر راجی کوما، پس طریقه سر رب دا رب راجی کی. او زکر او حدیث کی راجی چی کرا جنتیان جنت تلار شی دا اللہ دا طرف نبوازو شی چی اے جنتیانو یو بل نعمتون پاتی داغو بوی چی یا اللہ نور کم نعمتون منگل راکی اسا چی واخو تا منگل را کرو دی جهنم ندی بج کرو جنت تا دی را وستو مخون دی را لسپین کرو نور کم نعمتو ندی جتا منگل را که اللہ بوتو اگه نعمت داده چی دا همیشه دا پارستا سو نرازی شو ما هیچ چرت بتا سو نرازه که گو ما همیشه دا پار اللہ وی ام دا دی جنتیانو پا دی زرونو که دق خبر پرتوا چی زمانگ دا رب زمانگ نسنگ رازی کی نو اعلانی واوریو دا اللہ دا طرفنا چی دیسی رازی شوی ما چی دا میشه دا پار رازی ما چرت بتا استا نپا غزب کی کیگم چرت بتا استا نرازی کیگم وجه داوا چی دی خلکو دا چکم جنت تطری دی پا دنیا کی دا دو طول سوچ و فکر امدقاو چی اللہ برانا اللہ برانا سنگ رازی کی لگا سنگ چی دی دنیا والا دا سوچ و فکر دے چی باچا سے بسنگ راجی کی ملک سے بسنگ راجی کی وزیر سے وزیراعظم سے صدر سے او دا پلانے سے و پلانے سے دوی بزر پسر طریقہ راجی کو ما نو دغشان دی دیندار و خلکو او روغ و ظلون والاو اولنے و آخرنے سوچ دقے دے چی زب اخپل رب سنگ راجی کو ما پس طریقه به راجی کوم او د دغه رب د راجی کولو لپاره دی پکې بیا ګران او ارزان ته نه ګوري ګوري د دغه رب د راجی کولو لپاره دی بیا سختي او راحتي ته نه ګوري ګوري د دغه رب د راجی کولو لپاره بیا دی هیڅ شي ته نه ګوري قیمتي نه قیمتي شی بیا دته ارزان ښکاري ځکه چې هلته د الله د رضا کولو خبره ده. اصحابه کرامو د سیرت رواله د سانه قیمتي څه شی شتي بل یو سڑے دا سا قربان کی بچی قربان کی بدن قربان کی دا دمر قیمتی شینے چی قربان کریو داو تا ارزان خکارشیو و جی داو چی اگوی دا اللہ رضا لٹوالا چی کل دی دا اللہ رضا لٹوالا کنا نو دا گران گران شین بردسی شی ارزان شی او بابا نسترے کی دا اللہ ببندگی کی دیکی چلتا مقصد لوی دے او مقصد او هدف چی کرده انسان غٹی که نا نو دی بیا دیسی پا عباداتو باندی او پا محنتونو کوششونو باندی بیا ستڑی کی گی نا بلکه جذبه خڑی ری زکی جایتا پتر چی هدف میسده هدف غٹتے که اگه تا ورسیدم نو دا هر صبرانا هر صبرانا بیا گیرش لکه حدیث کی رازی چی دا جنتی براوستیش او پا جنت کی بولا گو پا او پا ورکڑیش خواه دی جنتی با سمی سختی تیری کری خد غربت جوانی تیر کرده خم مصیبتونا غمونا عرص پیرا گری پا جنت کی چی ہوتا یو غو پا میلاو شوا اگر عرص تیسی شو یرش وی دی بوی چی یا اللہ بما خوچتا مصیبت را گلے بنو دا خبر ما سب پوری کرده دی پوری کرده چی علت دا منزل دیر غٹو هدف جنت ترسیدو نو آغا غٹ منزل تا چی دی ورسیدو نو آغا سختی و غر ستیسی شو غتیر شو لگی چلتا دیر سی ولیدو یو سڑے اللہ رضی کول گواری نو دا اللہ رضا دیر لوی مقصد دے دا غید پاربا دا دنیا گئی دا وقتونا دا بدن دا بچی دا مال
د دې قرباني بور کې او چې کله بیا هغه الله دې راضي ولیدو نو ډیر به خوشاله و چې ساه اخیستی کېږي حدیث کې راځي نو دقه ټینګ کې ویلی کېږي انسان ته جنتی انسان ته لکه اوس مثال یو سړی دی هر څه قربان کړو د الله دپاره مال بچی هر څه وخت ستړی شو د روجې په حالت کې عبادتونه کول د روجې په حالت کې د الله بندګیانې کول هر قسمه قرباني ورکړه سخت ډېره تېره کړه کنه او د ده عمر به موږ ووایو چې زه شپېته کاله او دې د پنځلسو کالو نه بعد په دغه محنت کې دی نو څو کاله شو پنځه څلوېښت کاله د محنت وکړو کوشش وکړو په دې کې ډېر څه قربان کړو ډېر څه قربان کړو تر دې چې هغه ټوله ځواني د الله دپاره قربان کړې ده او دې چې کله مړ کېدو ملایکو ته ساه اخیسته نو ورته ووایو زیر در درکو ابشر بروح و ریحان تعالی موږ زیر درکو د جنتونو د نعمتونو د خوشحالیانو او د دې رب چې هغه ستا نه راضي دی د ده نه هغه هر څه هېر شو پنځه څلوېښت کاله چې د کومې سختې تېرې کړي دي کومې قربانۍ نه ورکړي هغه ټول ختم هېر شو ته ولې خپل هدف ته ورسېد رب راضي وموندو پاتې څه شو د یو سړي نه الله راضي دی نه نور څه غواړي ښه یو سړی د پنځه څلوېښت کاله ژوند یې تېر کړو او د دنیا دپاره یې منډې ووهلې او یو شی او بل شی او ټک خطا بندګي کله کوه او کله مه کوه د خپلې مرضۍ دینداري کول او ده ته زیری میلاو شو چې دې سه رب دې انتظار کوي چې تا ته غوسه دی هغه نعمتونه ده چې ته مزه اخیستې ده هغه به ده ته اوس یادي ولې سخته پرې راغله څه فایده لري دغه نعمتونو چې تا نه دغه ځي کې ټول هر څه لاغ بدل ځکه حدیث کې څه راځي همدغه حدیث کې دا ما چې لږ ساعت مخکې وویل چې جهنمي له یوه ګوپه په جهنم کې ورکړی شي که نه او دې به ښه نعمتونه به وسرې هر څه به وسرې ښکلی جونې تېر کړی دی د مزو چرچو یوه ګوپه په جهنم کې او د ده نه به هر څه هېر شي نو څه کې په هغه نعمتونو باندې مسلمانه او څه به وکړي په هغه مزو چرچو باندې چې د جهنم یوه ګوپه یې د سړي نه هېر کړي او صبر کوه په هغه سختو مصیبتونو باندې چې د جنت یو غوپه به دنه هر څه هېر کړي نو نهمه نښه څه ده د الله رضا کول دا پکې د ټولو نه غټ سوچ یا د ټولو نه غټه خبره یې لسمه نښه دا ده لسمه نښه دا ده چې روغ زړه خپل وخت نه ضایع کوي یعنی په وخت ضایع کولو باندې دا زړه ډېر خفه کېږي داسې ولیکه روغ زړه یو نښه دا ده چې دی په دې وخت باندې ډېر بخیلي په څه باندې بخیلي په وخت باندې وخت بخل کوي بخل نه غواړي چې دا وخت ضایع شي الله اکبر بلکې علما وي ان الفلاح كل الفلاح في الشح بالوقت وكاميابي او طول كاميابي په دې کې پرته ده چې ته په دې خپل وخت سره بخیل شي دی وخت باندې بخل وکي نه سبا چې بخیل کو په څه باندې په پیسو په مال او د ټولو نه لوی اسراف چې کوي هغه په دې وخت کې کوي حالانکه دې هر څه به تپوس کېږي مشهور حدیث دی که نه چې د آدم د بچي قدم د هغه وخته پورې د الله د مخې نه نشي خوځېدی د قیامت په ورځ چې څو پورې د هغه نه تپوس نه یي شوی چې عمر دې په څه کې تېر کړو ځواني دې په څه کې خاورې کړې وه مال دې د کوم ځای نه ګټلی و په کوم ځای کې دې لګولی و او کم علم چې دې زده کړو په هغې دې څومره عمل کړی دی نو په دې کې یو تپوس د دې ژوند دی که نه ځواني دکه وخت دی که نه د هر څه به تپوس کېږي روغ زړه والا نه یې روغ زړه والا هغه د خپل وخت ډېر خیال ساتي انتهایي خیال ساتي او په دې کې بخیلي په دې باب کې ځکه چې نه غواړي چې دا وخت ضایع شي او نن سبا
چې خلک په دې وخت کې څومره تاوانیان دي کنه؟ انت پوسې ما کوه. د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما مشهور حدیث دی، په صحیح بخاری کې شته، نور کتابونو کې هم دی: نعمتان مغبون فیهما کثیر من الناس. دو نعمتونه دي چې خلک د هغې په باره کې په دوکه کې پراته دي، په تاوان کې پراته دي، د نعمتونو قدر یې نه دی کړی. الصحه والفراغ، روغ بدن او فارغ وخت. فارغ وخت د دې وخت نه فایده اخیسته غواړي، د دې یو یو منټ پسې به ژاړي. ورب الکعبه، ورب الکعبه، په دې یو یو منټ پسې به ارمان وکړي او دې نه فایده واخلي. ګوره د قبرونو والا که چېرته خبرې کولی شوې، دوی تپوس کړی که دوی یو سیکنډ غواړي، یو سیکنډ بس. دا قبرونو والا یو سیکنډ غواړي چې دوی پکې صرف یو پر استغفر الله ووایي، دوی پکې یو پر سبحان الله ووایي. او ته په ګینټو ګینټو ناسي فیسبوک ته، په ځان دې زړه نه سوځي؟ ته په ګینټو ګینټو ناسي یوټیوب ته، ته په ګینټو ناسي خبرونو ته، ته په ګینټو ناسي ګیمونو ته، ته په ګینټو ګرځي په بازارونو کې، ته په ګینټو ګرځي په باغچو په پروګرامونو کې. نه د قرآن تلاوت شتي، نه درس او تدریس شتي، نه ذکر او اذکار شتي، نه منځونه شتي، نه جړاګانې شتي، نه دعاګانې شتي، نه د دنیا دپاره پکې څه کار شتي. بس پکې دنیا دپاره هم څه کار نه کوي، نو نه د دنیا شي او نه د دین شي. او بعضو خپل ټول وخت دنیا له ورکړی دی، دین ته بالکل هېر دی. دا هم په تاوان کې دی. یې خپل وخت قدر کوی. جنتیان چې کله جنت ته لاړ شي، نو الله له طرف نه به ورته امر وشي: کلو واشربو هنیئا، خوری او سکی مزیدار په خوشحالۍ سره. ولی بما اسلفتم فی الایام الخالیه، دا هغه اعمالو د لاسه چې تاسو کړي دي په تیرو ورځو کې. فی الایام الخالیه، خالیه تیر شوي ورځې، مطلب دی چې تاسو د هغه خپل وخت نه فایده اخیستې وه، هغه وخت مو قیمتي کړی و، نو د هغې په بدله کې نن د جنت دا نعمتونه خورئ او د دې نه فایده اخلئ. خورئ اوسکئ، نو د دې وخت به ګورئ تپوس کې دا وخت مه ضایع کوئ، مه ضایع کوئ. ګورئ یو یو سیکنډ، یو یو منټ، دا ګورئ معمولي خبره نه، او دا بیا راځي هم نه، دا بیا نه راځي. دا ژوند ټول په دغې کې تېر شي. د زړه دې درزا ته هم چې ته سوچ کړی که نه، د زړه د دړکن چې دی، د درز چې کوي، دا درزا، دا دړکن د زړه ده، او دا زړه چې ټوپ وي، دی هم په اصل کې تاله دا پیغام درکوي، وي دا ژوند ټول دقه شان په سیکنډونو او منټونو کې تېرېږي. دلته چې ستا زړه درز کوي، هلته سیکنډ هم اوړي. ستن د ګړۍ ولاړه ده که روانه ده؟ روانه. دقه د زړه دا درزا د وخت تېرېده دي، او د وخت دا تېرېده دا لویه خبره ده، ځکه چې یا به دا وخت د الله په بندګۍ کې تېر کړی، یا به دې د هغه په نافرمانۍ کې تېر کړی. هر حال کې خو تا نه به تپوس کی، او بیا نتیجې ته هم ځان بیا تیار ساته. نو وخت مه ضایع کوئ. څو نښې شوې؟ لس. یو لسمه نښه دا ده: روغ زړه والا هغه څوک دی، روغ زړه والا هغه څوک دی چې دی د خپل عمل د برابرولو ډېر کوشش کوي. عمل د برابرولو لږ کوي، ها، خو کوشش څه کوي؟ چې د عمل برابري. دا روغ زړه والا دی، دا روغ زړه والے دی. عمل لږ کوي خو برابري کوي. لکه برابر عمل کمی وي چې اخلاص پکې اولنۍ دا خبره. روغ زړه والے کوشش کوي چې زما په دې عمل کې صحیح اخلاص اول خدا کوشش کوي. دویم، روغ زړه والے چې عمل کوي، نو بیا کوشش ته د متابعت او د تابعداري چې زه د عمل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقې وکم. دریم، د ده په دې عمل کې
دے دے احسان مرتبی تے دے رسیدو کوشش کئی. ہاں پرو من ذکر کرو چیز دی سے پا توجہ سر کوشش کئی وی دی سے پا توجہ سر دا عملو کم لکا دے چی اللہ ہی نی دا روح زروا رہے. بلا خبر پا کی دا مشہد المنہ روح زروا لے چی عمل کئی کنا نو سلورم خبر پزر کی دائی وی دا دا اللہ احسان دے پا ما باندی چی مال دری بندگی توفیق راکو دا خبر پزر کی لکا روح زروا لے دا نوی چینی ما دا کارو کو او زغر سڑے مو ما دا اللہ بندگی اکڑو ما درسو کو ما منسو کو ما روجی ونی وی نا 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 روغ زلوال وی احسان دا اللہ دے پا ما باندے دلشان روغ زلوالا چی کل عمل کی نو پائی کی یو پینزم خبر دائی چی زانت دا کمی نسبت کی زانت دا سن نسبت کی دا کمی یعنی چرا کم عمل چی موکو دا سدے دا لگ دے دا گولا دیر فائدمونی خبری پتن چی دے ملگرو سر با دوم را قدری او کنوی خود دی خبرو که چیزان لکین و سوچ بکیو که در دیری درنی خبری ری روغ زروالا چی کلا عمل کئی روغ زروالا نو یو خود دپا عمل کی اخلاسی کوشش کی چیر عمل برابر شی عمل برابری پس طریقه سر چی دی کی اخلاسی دویم دی پیغمبر دی تابیداری کوشش کی دریم احسان مرتبی تا در سیدو کوشش کئی سلورم دای پزلکی چی دا عبادت توفیق اللہ را کرده احسان دا غدا طرف نا زمان طرف نا پا کیسو منشتی پینزم زان تا دا کمی نسبت کئی نشپگم بیا پا دی یرکی چی دا عمل برن اللہ قبول کیو کنا اللہ اکبر چی عملو کی کنا روغ زروالا نو اروس تا بیا پا دی سوچ کی چی دا عمل برن اللہ قبول کرده یو کنا بی بیا پا دی سوچ کی پروتی لکا حدیث کی رازی کنا امام ترمیزی را وڑے عائشہ رضی اللہ عنہ تا پوسکو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا دی آیت پا بارکی والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلا انہم الى ربهم راجعون ورکی آگا سا چی دوی تا ورکڑی شوی دی و زلون پا یره کی ناگی تا پوسی کو یا رسول اللہ اهم الذین اشربون الخمر و اسرقون دا کم خلق چی اللہ پا دی آیت کی ذکر کردی دی آیا دا آگا دی چی دوی شراب سکی غلاگانی کی دا آنگا خلق چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا یا بنت الصدیق ناوی دا صدیق لور ہم دا سوک چی ولیکنهم الذین يصومون ويصلون ويتصدقون وهم يخافون ألا يقبل منهم دا خلق دي چه روجیم نسی منزونم کئی صدقیم ورکی او دا غی سر سر یریگی چه دا اعمال بزمون قبول نشی دا یرپا کی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چه بکلا منزت ورمخ کی شو او دارن بے تک زیر شو او دا دیری جران بے سوک پا قرط بندی نبودو دو اجرا رسی دل آسوا چی دا عمل با اللہ قبول کیو کنا دا روغ زلگو را گٹا نخدا دا روغ زلگ گٹا نخدا او دا روغ زلگ والا چی دی که دا سو چی چی دا عمل با اللہ زمان قبول کیو کنا نن سبا خو چیرے حالاتو تزو گورم دی زخکاری لکا دی خلقو دا مطلب دی چی صرف زمان پا زیمہ سے دی عمل کول دی نور دا سو فیصد قبول شوے دی جی قبول شوے دی سلف صالحین بارک رازی چی شپگ میشتی با گوی دا دعا کولا وی اللہ دا روجی زمان قبول اک او زمان گا چی کرد اختر اعلانو شی نسو یو بلد مبارک شاہ روجی تراویم ارسا قبول شید قبول دی بیغموز مبارکیانی ورکوا روغ زروالا چی دی اگر دی خپل عمل دی برابرولو کوشش کئی او چی دی عمل نو دی هر سن فارغ شی نو بیا پا خیرہ کی دقا سوچ کی
چې دا به الله قبول کړی او که نه به یې قبول کړی، هم په دقه حالاتو کې د الله سره ملاو شي، هم دقه حالاتو کې د الله سره ملاقات وشي. دا څو نښې شو؟ یولس. څوک به ذکر کړي په ترتیب سره؟ تاسو کې چا ته یادي تا لیکلي لکه دا الله چې څه بدي شي دي څه ووایه، دي څه عنوان ورکه، یعنی عام عنوان د روغ زړه والا نښې، روغ زړه والا انسان نښې. اولنۍ نښه دا ده چې د ده به د هغه څه سره نفرت وي چې څه د الله بدي شي. دویم د آخرت سره تعلق ډېر وي، د ده دا زړه چې دی دا روغ زړه دا دی مجبوره کوي د خپل ملګری او دا بدن چې الله ته واپس شي. روغ زړه او روغ زړه والا د الله په ذکر نه ستړی کیږي، روغ زړه او روغ زړه والا د قبیحو کارونو نه نفرت کوي. دا روغ زړه والا نه چې کله د الله عبادت یا بندگی پاتی شی نو بیا پس ډیر خپي، روغ زړه والا همیشه د الله په الله بندگی ته په شوق کی په جذبه کی، روغ زړه والا ته په منځ کې سکون ملويږي. د روغ زړه والا ټول غم او سوچ او فکر دی چې الله به په څه طریقه راضي کی. روغ زړه والا په وخت ځای کولو څخه خفه کیږي او په دې باب کې ډېر بخیلي. روغ زړه والا دا خیرنۍ نښه ده. یولسمه، روغ زړه والا ټول کوشش دی چې عمل مې برابر کړي. هغه دا نه وایي چې عمل مې ډېر کړي، دا خبره یاده کوي ګورې. روغ زړه والا عمل د ډېرولو سوچ نه کوي، عمل د برابرولو سوچ کوي. خو بیا عمل په څه طریقه برابروي؟ همیشه اخلاص پکی، تابیداری پکی کی، یعنی احسان درجی ته ځان رسوي، ګویا کې لکه دی چې الله یې نی یا الله دی یې نی که دغه مرتبه کې نی. څلورم، په زړه کې دی چې دا احسان د الله دی په ما باندې. او پنځمه ده چې ځان ته د کمی نسبت کوي. شپږمه دا سوچي چې دا عمل به الله قبول کړی او که نه به. نو دی اصول خبري چې د اصلاح القلوب سره تعلق ساتو. الله سبحانه وتعالی دی زمونږ زړونه برابر کی. الله سبحانه وتعالی دی زمونږ زړونه د هر قسمه ګناه نه پاک ساتي. انشاءالله سبانۍ چې کوم نشست دی کوشش کوو چې هغه د بعضو سوالاتو جواباتو دپاره شي، ځکه چې سوالات او جوابات ډېرو ملګرو وروڼو او خویندو طرف نه روان دي د رمضان په باره کې. نو کوشش کوو که موقع برابر شوه نو سبانۍ نشست به انشاءالله او مجلس به هغه به د سوالاتو جواباتو په باره کې، هغه سوالات او جوابات چې هغه د روجې سره تعلق ساتي یا د تراو سره یا د اعتکاف او داسې کومې مسلې چې د شهر رمضان سره تعلق ساتي ټولې به د هغې په باره کې. الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې د الله بندګي په ښایسته طریقې سره وکړو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.